جلی محترم مسلمانان رونو در ربیع الاول د میاشت په حوالی سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سیرت په عنوان ما مخکې جمعو کې ستاسو په وړاندې سماروزات عرض کړي وو. دې جمعې ته په هغه موضوع باندې یو خبره دوه ستاسو په وړاندې عرض کوم. محترمو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د اطاعت سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام محبت ضروری دی، ځکه محترمو کله چې محبت نه وي به انسان د چا اطاعت نشي کولی، به انسان د چا فرمانبرداري نشي کولی، به انسان د چا خبره نشي کولی، به انسان د چا خبره منلی نشي، به انسان د یو چا شکل صورت او مشابهت نشي اختیارولی. تاسو وګورئ د الله رب ذوالجلال اطاعت کوو، څنګه چې د الله رب ذوالجلال د حکم منلو دپاره ضروري ده چې د انسان په زړه کې د الله رب ذوالجلال محبت وي. که کله دغه محبت نه وي به انسان د الله رب ذوالجلال خبره منل ورته دا مشکل وي، د حکم تعمیل کول ورته دا مشکل وي. دغسې د رسول الله د اتباع دپاره ضروري ده چې انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کامل محبت ساتي. حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا یؤمن احدکم تاسو کې اوسړې تر هغه وخت پورې مؤمن نشی کېدی حتی اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین، تر دې پورې چې هغه ته د هغه د مور پلار نه د هغه د اولاد نه د پورو کائناتو نه زیات محبوب شوی دی ما، تر هغه وخت پورې یو انسان د دې اهل نه دی چې د مؤمن مسلمان وویل شي. دې وخت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عمر فاروق رضی اللہ عنہ لاس دغه سری ول عمر رضی اللہ عنہ ورته وی وای د الله پیغمبر الله انت احب الی من کل شیء الا بنفسی، الله پیغمبر ماته د هر سیز نه محبوب یې، زما د اولاد نه، زما د هر سنا البته رخ پر ځان نه رته زیات نه محبوب، ځکه دا ورته وی خبره. الله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ والذی نفسی بیدی حتی اکون احب الیک من نفسی، عمر تر هغه وخت پورې مؤمن نشی کېره تر څو چې د خپل ځان نم درد زه نه یم ګران شوی. عمر زه دغه سوچ کې شو به ورته د الله پیغمبر فإنه الآن والله لا انت احب الی من نفسی، الله پیغمبر قسم په خدای وسره تر خپل ځان نم زیات محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو الآن یا عمر، عمر وست مسلمان شو، ایمان د حضرت کامل راغی، وست کامل مومن شو، کامل مسلمان شو. دغه تاسو موږ او تاسو په خپل معاشره کې سوچو ما ته الله زیات محبوب دی که ما ته د معاشره زیات محبوب دی، اولاد زیات محبوب دی، ځان زیات محبوب دی؟ علما په کې لوی بحث کوي ویره دلته محبت نه عقلی محبت مراد، طبی محبت نه مراد. تاسو ګورئ زما طبی محبت خامخا زما بچی سره دی، زما طبی محبت د خپل ذات سره دی، طبی محبت نه کوم چې عقلی محبت دی. دلته حدیث کې هغه مراد دی شیخ زکریا صاحب رحم الله فرمایي د حافظ ابن حجر رحم الله حواله نقل کوي ویل پته به د دې محبت په مقابله کې لګیږي. اوس څنګه په مقابله کې لګیږي؟ ستا یو بچی دی، ستا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت ده، ستا دغه بچی، ستا دغه بلار، ستا د مخې د الله د پیغمبر ګستاخي او بې ادبي وکړله، اوس د دغه بچیوالۍ هغه محبت د تا په زړه کې دی، تا د دې نه منع کوي چې ته به ده باندې لاس اوچت کې، ته به ده باندې خوله ماته کې، ته د ده خوله بنده کې، اوس به په دیزي کې په وخت د ټکراو کې د محبت پته لګېږي. سوال نه پیدا کېږي د یو سړي د پلار وي، د یو سړي د بچی وي، دا د الله د پیغمبر په خوشان کې غلط جبو خوځې او د دې خاموشي کې دی نشي ممکن. علما فرمایي پته به اوس په وخت د ټکراو کې لګېږي. خالي در باندې راغله، یو طرف د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت دی، بل طرف معاشره رسم و رواج دی. اوس د الله د پیغمبر سنت اخلي کې معاشره رسم و رواج اخلي، د محبت پته به دیزي کې لګېږي. یو طرف ترې ښځه ده درته وایي دا ږیره وخره ولري که بدې در سره ښکاري نه اوس، بل طرف ته توې دا الله د پیغمبر سنت دی. یو طرف ته پګړۍ ده په معاشره کې خلک درته رسوبي او د شیخ آوازونه کوي به تا بد لګېږي، بل طرف ته توې نه زما دا زما د الله د پیغمبر سنت دی، په هیڅ قانون په هیڅ صورت پرېښودو ته نه یم تیار.
ورما فرمای په د ټکراو کې ورته محبت پته لګي دیو جنا صحابه کرام محبت د تس محبت وکړه ما ته سوچ نه وکړه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د جنگ کې د له بچی د عبد الرحمن دیو کې ایمان نه درو دی بیرسته ایمان راوړو صحیح مؤمن جوړ شو دا کله چې مسلمان شوی دی خپل پلار ته وي ابو بکر صدیق رضی الله عنہ پلار بابا جانا د وحود په جنگ کې د زمانه تیر په نخ راغلی ما وچ تا ولم خو د پلار ولې هغه حرمت او هغه احترام او د هغې د وجې نه ما به تا توره اوچته نه کړه ما به تا ګزار ورنه کړو پلار ورته وایي بچیا ما ته کتلی ته د الله د پیغمبر مقابلې ته راغلی وي ته د اسلام مقابلې ته راغلی وي ما پر زړه کې عزم کړی و چې نن ورځ کې زما بچی زما مخې ته راشي زه به په خپله توره باندې د خپل بچي سر وهم ورته ویل بچیا ما دا عهد کړی و که ته زما مخې ته راغلی وی ما به په تا دومره سر به نه وی کړی ځکه د الله د پیغمبر په مقابله کې زه نه بچی پېژنم نه پلار پېژنم او ابو داود شریف کې روایت موجود دی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلس لګېدلی وي یو وینځه د بېګا چړ ډېر په بېدردۍ سره قتل کړی په دا ګېډه کې والده مرداره کړی مقدمه راغله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اوس کې دا چا وژلې ده یا یو ړوند صاحبي دی نبی نه دې پاسې د الله پیغمبر د ما وژلې ده او پلان کې ده چې ولې وژل الله پیغمبر دا زما وینځه ور دی د ګېډې نه زما د ملغلرو په شان تېدو سپین سپین ښایسته بچي و مګر د تاسو په شان کې مستخفي وکړه له ما نه شو برداشت کولی هسې سوچ وکړي د یو چا د بچو نه دا مور سهاره لرې کېدل خپل بچي په دې حالت کې برداشت کول دا ډېره ګرانه خبره ده الله پیغمبر پاس یې دو خپل خنجر مې راواغستو په دا ګېډه کې مې ووهله ټول کار مې ورته هغه وخت تمام کړو الله پیغمبر وکړه اشهد ان دمها حضر هغه صحابي خپل محبت کوي کله چې تاسو په شان کې بدر د الفاظ ویلا الله پیغمبر به مې دغه بچو خیال ونه کو به مې د خزه خیال ونه ساتو پاسې د مسعود پیش کو د الله د پیغمبر د محبت د پاسره چا محبت هم نه دته ویل کېږي عشق رسول دته ویل کېږي محبت رسول عبد الله بن ابي بن سلول به یو منافق یو جن کې د منافقان هم د غنیمت د بلاوېدو امیدو دیون ته بابا سر روان شو ردی امیدونه پوره نه شو خپلو کې لګیا دي یاره که مونږ لاړو لئن رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الازل مونږ عزتمن خلق د مهاجرینو یا دول مونږ د زرین خلق د مدینه منورې نه وباسو دا خبره زید بن ارخم رضی الله عنه ما خپل تره ته وکړه زما تره نبی علیه السلام ته نبی علیه السلام زه را وغوښتم ما ورته ویل د الله رسول دغسې وکړه همو نبی ته راوت عبدالله بن ابی بن سلول دا په ژبه کې تیز و بعضې خلک په ژبه کې تیز وي دا خپل سپۍ ډېره تیزه کولی شي ته به مجرم نه یې لیکن که تره دا مجرم سره مخامخ شي دا مجرم به په خبرو کې به تا باندې دومره تیز راشي تا به لاندې کې ځان را پاڅېږي بعضې خلکو د الله د سپۍ ورکړی ده خو دا صحابي وایي الله خبره خو ده کړې وه ما د الله پیغمبر ته وکړه د الله پیغمبر مونږ دواړه راوغوښتلو بل زور ته خاموش شو مدې ورته لګیا وو فکذبنی رسول الله صلی الله علیه وسلم صدق او داغه تصدیق وکړو زما تقسیم فاصابنی هم ما ته دومره تکلیف را ورسول چې ژوند کې دغه تکلیف نه را رسېدل ځکه زه رښتونه یم د الله د پیغمبر مخې ته هغه منافق په چالاکۍ سره ځان خلاص کړو نو چې کله دا رښتونه مې او بیا د یو څوک په زور دروزن ثابت کړي یقین مو کې انسان ته سخت درد رسېږي بس د دې نه انتها خو دا صحابي وایي زه ډېر خبر وم بل نبی علیہ السلام کسر ولی وراشا قرآن نازل شوی دی اذا جاءك المنافقون پیغمبر کله چې تاسو منافقان ناشي قالوا نشهد انك لرسول الله مونږ وایو ورکو ته الله رسول والله يعلم انك لرسول الله ته پته ده ته الله پیغمبر خو الله يشهد ان المنافقين لكاذبون الله دې هم گواہی ورکړي چې دا منافقان دروغجن دي بل ما ته ان الله قد صدق في هذا زيد الله ست تصديق وکړي زه خوشاله شم عمر پاس د الله پیغمبر اجازه درا کړي چې منافق نو په توره باندې را سټو او گزارې ول نه پخلا راکې ته پخلا راکې او بیا دا بچي لاړو پلا رې پیرا کو په دا قبل کې وې درو
ورته نه بځي بدري بولو تر څو چې الله پیغمبر ته دی ورغه د الله پیغمبر ته واقعي تاسو اجازه کړئ د خپل پلان سټ کټ کوم راوړم درته پېښې کوم نبی علیہ السلام منه کوي دغه سم کوا به ورغه پلان کړت پر غریوان چې ونه ول نه بځي بدري بولو ورته تر څو چې د الله پیغمبر اجازه ته کړه وایا زه ذلیل یم زه کمزور یم د الله د پیغمبر صاحب د عزت مندي پلار تر هغه وخت پورې مدینه منورې ته نه پرېښودو تر څو چې د الفاظ نه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت او د صحابه د نبی صلی الله علیه وسلم او د دې وی نبی رسالت د الله پیغمبر زه په خپل قبیله کې مشهور یم په دې سره مور پلار ډېر احترام کو زه ډېر عزت کو زه ډېر ادب کو د الله پیغمبر ستاو د اسلام او مسلمانانو خلاف د پلار خبره نشم برداشت کوم د نزور تر د په بدن لګیو لاس یې شل شو نبی رسول الله دوه ورته کوي د اوهود کې بیا خبر راغی چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم شهید شو شیطان आवाज لګول ان محمد القدمات مې او په ستلاره د ویل نشو ته دې مدینه منوره د خلک ډیر په استراب کې شو د زنا د الله پیغمبر وفات شو شهید شو دې یو زنا نه وروته لارې ځان ته بوس کې د نبی رسول سلام سهال له چرته دی او ورته نبی رسول سلام په روغ ته په پلان کوي ستاره خاون لاش د وحد میدان کې مومنو کې سر پروتو دی په پروا نه شته مخ کې زی اطلاع ورته ملاوي ورته د رور لاش ته پروتو په پروا نه شته مخ کې زی ورته وي د پچی لاش ته پروتو دی په پروا نه شته مخ کې سلاړو د الله په پیغمبر نظر ولګي نو به و جمله وای عجیب جمله ارشاد فرمایي د مدینه منوره ته غوړی بیوی جملہ ویل کل مصیبت بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سہل کله چې الله پیغمبر ژوند دے بیا د خاون غم برداشت کول د بچی غم برداشت کول د رور غم برداشت کول دا هیڅ خبره نه ده چې الله پیغمبر ژوند دے قسم دے دې محمد ثبوت پورا دنیا نشي شي یو صاحب دې صاحب سردار دې په خود میدان کې ویسه ثابت وي تلاش خپل کې صاحب وګور چرته دې د ګرځي هغه پردس تلاش دی وس چې ورل بل د زخم شهیدان کې پروت او بدن کې سن سسا وا مارتل ساده ز الله پیغمبر را لېږلې مست حالات یې کتل بل د سر به لین کړو هم د کې بغیر راغې ما ته خیری الواز ما ته وی لاړ شا الله پیغمبر ته زما سلام وې بیا به زما کو منصار را جمع کې ورته وې تاسو سردار اخیرنه وصیت کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا د حفاظت ذمہ ور کړی دا خبردار سو تکلیف پر ور رسي ورنه د قیامت پر اوس بر الله جواب په دربار کې تاسو جواب دی بل هغه صحابي حالت کې شهید شو بل چې عالم د الله پیغمبر ته مو ویل هغه صحابي خيري الفاظ دا هو بل الله پیغمبر په دسترو کې اوخ خیراغلي اسمان تر ته وختو یا الله زر سعد ناراضي یم تر سعد ناراضي شي یو صحابي ته مخ کې ماته واقع بیان کړو چې خزانه ورته الله پیغمبر ورغه د مدینه منوره یو مالدار او شال او خسته کوری لای ورشا الله پیغمبر را لی هغه سره رشتہ و شو بلا خیر وګدا واقعیا دا پیسې ور سره رشتہ ری واده پس وکی چاندې ور له وګړه د بازار ته وته د واده سودای کول د ځان لپاره आवाज ولګې دو بل نبی صلی الله علیه وسلم او صاحب پلان کی طرف ته jihad ته روان دي مسلمانان خپل روحونه وګرځول دې د واده سامان هغه ستر هغه واپس کړي پاغي باندې ځان ته اس اخلي پاغي باندې ځان ته تور وډال اخلي غشي اخلي میدان روخ ته چا کارزار ترکت شي او کله چې شهید شو نه راوستو شهید شوی و واده پرې خو نو دلته راغله د الله پیغمبر میدان جنگ کې رئیس څنګه کور کې نه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسر مبارک رواه سره بل خپل پتونه کې خو او مې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وخت څه زه وکړم وې فرمایل ولدي نو خو دلته چا خزانه ورکول مدینه منوره کې ودر بیا سره په سفاره شو ورکړې و ټول سره ورکړل ولې خرګلې تا والته مدینه منوره والا ته وایا چې هغه صحابي
د جنت د بهترین حورو او جنکو سره ول الله نکاح وکړو تاسو خپل لوړ کور کې سمبال مړه داسې محبت به وسو کوم ذکر پیدا بهر نو تر وارس کوو اعتبار مخکې محبت ضروری ده الله د پیغمبر په محبت دا محبت چې نه انسان اطاعت ته شي کولی دا محبت دی چې انسان اطاعت ته مجبور کوي دیو جن هغه یو شاعر وایي که نه چې تر خپل محبت په داود کې رښتینی وی نو بیا به ته د هغې اطاعت کړی وي ان المحب لمن يحب مطيع لو كان صادقا لو كان حبك صادقا لاطعته که چېرته ته د خپل محبت په داود کې رښتینی وی به تا د هغې اتباع کړی وی ان المحب لمن يحب مطيع ځکه قانون دا دی څوک چې د چا سره محبت کوي بیا د هغې خبره مني د هغې اطاعت کوي یو صحابی راغی الله رسول صلی الله علیه وسلم قیمت مت سا قیمت وکړلې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم پلان کې تا ول څه تیارې کړې دی ورته ما عادت الله الله پیغمبر ما ور سره تیارې نه کړې ولکن وحب الله ورسولا لیکن دغه مردا وکړه ولې شم چې الله او دغه پیغمبر سره محبت نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل ول انت مع من احببت تبر قیمت پر زده هغه چا سره یې چې چا سره ته محبت ساتي ایو بل حدیث کرے تھے بسم یا بنیا وذلک من سنتی ومن احیا سنتی فقد احبری ومن احبنی کان معی فی الجنہ دا زما سنت دی چاچی زما سنت جون دے کو زما سر محبت تو کو چاچی زما سر محبت تو کو رکھے بت پرز برے زما سر زما ملی ارتیا بولت نصیب شی ادی وجر محترمو ممتا ستو تے نبی علیہ السلام دا محبت دا اول الحمدللہ محبت شترے لیکن اس محترمو د محبت تقاضی سدی اول نمبر د محبت تقاضا د خپل محبوب اتباع کول زما محبوب ژوند او زندگی څنګه تیر کړی دی چې ژوند او زندگی تیر دغه کټنا بیٹنا رہنا سہنا دغه خوراک څکا دغه کور د معاشرې د بازار ژوند او زندگی څنګه وچاله سي ژوند خپل دغه لباس څنګه وچاله سي لباس خپل دغه په مخ ګیره وځي زما په مخ ګیره راشي دغه په سر پګړی و زما په سر پګړی راشي دغه طرز دغه معاشرت دغه ژوند دغه زندگی د زخست خپل کما دې ته ویل کی دا اول تقاضا ده محبت او دویم نمبر انسان به د اغل ټولو سیزونو تعظیم کوي د کم تعلق چې د الله د پیغمبر سره راغلی محبت به ساتي د هر هغه څیز سره چې د الله د پیغمبر سره محبت سره تاسو ګورئ زما یو چا سره مثال دی محبت دی ماته پته ولګي یاره د پلانکې خو دغه رشته دار دی داغه ملګری دی داغه دوست دی دا پلانکې سي زب طبیعت خبره دی زبر هغه سره محبت ساتو نو موږ او تاسو د نبی صلی الله علیه وسلم خار دی مدینه منوره تبي خبره چې الله د پیغمبر سره محبت ساتم داغه خار سره بخامه خامه محبت سات داغه هغه مشهور ده کنه وای مجنون ته د لیلا خصوص کوم کول ورکو دا خپې خپل وای بیا د رسول الله کله و تن سره ما او ته محبت څنګه ساتو د نبی صلی الله علیه و سلم د اهل بیت سره به محبت ساتو دا هغه محبت ثبوت به پیش کو د نبی صلی الله علیه و سلم د صحابه سره به محبت ساتو دا هغه محبت ثبوت ورکو او دریم نمبر سوچ د نبی صلی الله علیه و سلم سره بغض ساتي نمبر هغه سره بغض ساتو تاسو ګورئ زما یو ملګری دی د دې ملګری د چا سره بغض وي زبر هغه سره بغض ساتم دغه د چا سره محبت وي زبر هغه سره محبت ساتم دا کېدای شي ته زما سره محبت ساتي زما د دشمنانو سره د محبت وکي ممکن نه ده دا د محبت دروغجنې دعوې د رښتونې دعوې کولی شي تاسو دا کافران د نبی علیه السلام سره بغض ساتي که محبت ساتي بغض ساتي چې ما ورته لګیا یو د کافرانو شکل و صورت مړه ستا په کور کې ستا بچې ټایي لګولي مړه ستا په کور کې ستا بچې ګیره خرئ مړه ستا په کور کې ستا بچې د الله د پیغمبر سنت ماتي او تاغه بچې راونیسي به دا مخې خول کې بیا دا څنګه محبت کې ستا په درې ګوټه ژوند کې د الله د پیغمبر دغه سنت نشته دی دغه د دشمنانو سنت پکې دي ستا په کور کې ستا په بازار کې بیا ته خپل دغه دعوت په محبت کې چېرته رښتونی نشي کېدی دې وجهنه محترمو د محبت دا او څنګه پیش کړو د الله د رسول صلی الله علیه وسلم اتباع وکړو قل ان کنتم تحبون الله فتبعوني پیغمبر ورته وایا که تاسو د محبت په داو کې رسول نه به زما اتباع وکړئ
مونږ د محبت نوم صحیح کړی جلوس به وباس چنډې ولګو بلبونه ولګو پلانکې کارو نو دا ظالمان دې ته شروع شي وایي دا تاسو چې په 14 اگست کې ورکه مونږ اول په 14 اگست کې همدا شی نه دی کړی مونږ د دې نه یو قایل اسراف نه یو قایل ملکی صورت حال سره باندې خلک خپلو بچو ته زهر ورکوي وژنی یې او ظالم ته شل دیر چې لکه روپۍ به یو بازار کې به دې په زوریاتو ولګي الله به در سره تپوس نه کوي دا غوره عیسایانو طریقه ور خپل پیغمبر اتباعي پرېښودل د خپل پیغمبر کرسمس خوشحالي دا کیکونه کټ کول شروع کړل دا هم ته همرا حد ته ورسېدل عیسایانو له متاثرو څخه دي هم داسې شو بس به دولسم ربیع الاول راوځي جلوس وکړي جلسه وکړي پروګرام وکړه بیا به کې او دا ظروف یې دومره زیاتې کړه زه 13 جمعه په کراچۍ کې وم دا جمعې شپو 2 بجې وې قسم دې رقم بد حل جوړو والا ما ویل مسلمان دا حرکت نشي کولای ظالم ودرېږه ما مخکې جمعه تاسو د الله پیغمبر لوی مو انعام دی چې الله په مونږ کړه دا نعمت مونږ ته راکړې په کار د شکرې وباسو رب ته سر به سجده کړي رب ته مونږ ته دغسې نعمت راکړې دی تا د هغه نعمت شکر گزاري په دې طریقې سره کې تا ښځې راوویستلې تا ډمانې راوویستلې تا اسراف او تبذیر وکړلو تا د شیطان ملګرتیا وکړله تا دقې تر محبت رسول او د عشق رسول نوم کېښودو او بیا وي مونږ خوشحالي کولو کوم مسلمان به چې د رسول الله صاحب دنیا ته په راتلو به خوشحالي نه کوي کوم مسلمان به چې په دې بنو خو وطن مو دا د اطاعت رسول او د محبت رسول غلط نو اندې باید چې دا بدل شي محبت رسول خپل جسم کې د الله د پیغمبر سنت راولو خپل ځان کې د الله د پیغمبر اتباع راولو خپل بچی د رسول الله په سنتو باندې خستګو خپل کورونو کې د الله د پیغمبر سنت راولو خپل بازارونو کې د الله د پیغمبر سنت راولو خپل هغه په کاروبارونو کې د الله د پیغمبر سنت راولو د الله د پیغمبر محبت امدادې دې ته محبت نه ویل کېږي چې جلوس وباسم په 12 ربیع الاول باندې جنډې ولګو وا زه په ځای باندې بلبونه ولګو وا زما بیا یولس میاشتې اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا ژوند او زندگی زما د ذات زما د بچو زما د کور زما د بازار دا ټول د الله د پیغمبر د جنه خلاف دا کل محبت نشته دغه محبت باندې الټه بیا جهنم ته بوزي الله دې مونږ او تاسو ته الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې خیدی محبت را نصیب کی چې هغه اتباع رسول له ابو بکر صدیق رضی الله عنه محبت دا غره مخ کې څوک په محبت کې نشي ګره دا جلسې جلوسونه غنو دا جنډې غنوې لګولې عمر فاروق نه وکړي عثمان غنی نه وکړي علی المرتضی نه وکړي بل کوم صحابین ابو بکر ژوند او زندگی کې د الله پیغمبر اطاعت را وسته وو سنت را وسته وو هغه د الله پیغمبر په څو شاله دل هغه کړي مونږ او تاسو هم حق کوو بیا به ان شاء الله منزل موصول ته رسیدو الله رب عزوجل جلال دې مونږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح عاشقان جوړ کی الله دې مونږ ته صحیح دیوان نصیب کی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین